حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد مفتی بدا سے پنځم ټرن وو پنځم ټرن کې جوابي داوا ما ترانه کړه کوم چې ما مطالبه کړو بیا مفتی بدا صاحب لاړو دا ظلم صرف ګډوډواله وکړو د خلط مبسط کار واغستلو اصل مدعا ترانه غل چې کوم ردیو جماعتي عقیده راغی عمران کړه تر اوسه پورې اول نمبر دی وای صدیق اکبر خو کشر دی وای خضر حیات خو مثلا کې خضر حیات مشر نه دی کشرانو کې دی نیلوی صاحب خو مشرانو کې هغه نور کوم چې واقعي تاسو مشرات دي شهاب الدین خالد صاحب وغیرہ وغیرہ دویم د نیلوی صاحب د خضر حیات په کتاب کې دا خبره نشته چې د روح د جسد سره تعلق دی او په دغه تعلق باندې جسد تعذاب او ثواب ملاوي کله به ان شاء الله ولخه کتاب نه دویم نمبر و حضرت کاړوی صاحب رحم الله نو حضرت کاړوی صاحب چې کله نعت الله شاه ګجراتی ته مناظره جوړه شو مولانا امین کاړوی صاحب رحم الله ته کم کم القبات ورکړي مناظر اسلام فلا فلا کوي چې انشاء الله اشتهارات درته وکایو او چې کله تاسو په خلاف شو به تاسو د استهزاء شروع کړل هغه دنیا پیژنو چې واقعي مناظر اسلام الله دې هغه پکرونو قبر باندې کرونو رحمت الله وري بیا دی وای تاویل چې بخاری کې یادېرو والا دا ریکارډینګ به ان شاء الله خلک اوري مفتی بدا سے پتا سو بل لعنت لګره دي دروغه قرآن در باندې لعنت الله الکاذبین ما چې کله د سوال جواب ولا روایت پیش کوو ما په قبر کې ورنه تبوس کې چې مر ربک اور ته چیرې پجبریان په خبر چې اوریدل واقعي د شرک دې زنا او رما نو ما ویل د سوال جواب ولا روایت بخاری کې هم دې پیش کوم ان شاء الله ما د یاد رو الفاظ کې ویل چې یاد رو ولا روایت په بخاری کې دې بسم الله او کې شاته ویډیو اورا خو ته زما په نمبر کې وګ نه کېدې نو ته وسه پوهې شې باغې باندې ته کو تیاری په دې وخت کې د دینه په سلورم نمبر وای او قبر نه من شروع کو قبر نه دا کار به عبارت چې چاره اوس وغي تفصیل کوم هغه کم میت چې وسوځيږي ته قبر نصیب نشي بیا مجازي تور باندې قبر نه هغه مراد ده ونه د قران او سنت نصوص به لري چې قبر نه دا قبر مراد ده اذا وضعتم موتاكم في قبورهم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر مړي چې کله قبرونو کې دی صریح روایت ده چې قبر نه دا قبر مراد ده اگر اشاعت توحید خود ساخته تقسیمونه دي ځان نه کوي دینه پس بیا د علامه خلیل محمود ما ورته د مرنه انکار وخایده سوی مرنا انکار علامہ ڈاکٹر خلیل محمود سے اب اللہ جل شانہ نے وعدہ وفات پورا کرنا تھا اللہ نے وعدہ پورا کیا مرگ باقی وکړه بیا ما مخکې ویلا چې مرګ کیفیت باقی شو نو هغه مولانا قاسم نانوتی سے بری مولا په قبض درو سره قائل په خروج درو سره باقی د مرګ معنا انقطاع الروح یعنی الجسد دی دغه خروج الروح یعنی الجسد نه لګ بدجل نکار ماخله عوام په دوکه کې مراوله د دینه پس به دی لاړو د رحمت کائنات حوالے پیسلا اور دومره دجل نے کار واغستو دلتی لکلی دی و علامہ ابن جوزی نے اپنے مقبول مشہور ترین کتاب میں لکھے دا واقعہ چند واقعات نقل کیے او دا واختر کی پٹی کی بیا خو مخ کی او بیا دا واقعات خرق عادت کرامتن اور دی وجنه تاسو معتزله کنه چې یو قدم نه معتزله سره د خرق عادت نه انکار د کرامات نه انکار کرامتن دغه شوی د واقعات نقل کړي دي کله خپل عقیده او قانون ګرځولې بسم الله کا چیلنج دیتا تا وخایا ستا ضرورت ته چیلنج دی ادینه پس به کنده مړ شرم هم څه شي قسم دی به پتا پسی کړه وي داغه د یو عبارت راواغستو چې په سوال جواب دلته نه دی او بیا ګوره د دوغله پالیسی سي زمون خدا مسلک نه دی چې د جسد نصاب او ثواب دی لنيسته سوال جواب دی به وي دم لیکلی دی تعالی څه شو دا ګوره مولا ادریس کندوی وہی حضرات وہی قبر میں فقط روح سے سوال نہیں ہوتا بلکہ روح اور جسم دونوں سے ہوتا ہے اولاً روح جسم میں لٹائی جاتی ہے روح پر جسم کی واپس کی گی کم تو واپس کی گی چانا چی تلے ہو داغا دوارو نہ کی گی دا زمان سر داغا بل کتاب دے دقا قائد علمستان سو نسی پا دی کہ وہی جاننا چاہیے قبر میں فقط روح سے سوال نہیں ہوتا بلکہ روح اور جسم دونوں سے سوال ہوتا ہے قبر میں اول جسم میں روح لٹائی جاتی ہے اور اس کو ایک خاص قسم کی حیات دی جاتی ہے اس کے بعد میں ان کے منا خلق شرم ہم سے شئی چتاسو تا بے وکی والله زبیخیا سی وخت ځای کول تر هغه خلط ما بس نه کار اخلي نور خلق بدل پسې خان دي دا څنګه مناظرین راغلي ومړه ادینه پس تعلق مطلب او دا ما ته استاسو دا مراد ده دا تذکیر صدور د شیخ رحم الله ده مونږ بار مناظرو کې وضاحت کړي د علماء دیوبند مسلکی ترجمه ټول تمویلی بریلیانو تمویلی دي پجبریانو تمویلی ټول تمویلی شیخ چې سلی کلی منو ان ذمہ دار یو د علماء دیوبند مسلکی ترجمانو صفحه نمبر 103 باندې کې
और जमहूर इसके कायल है कि रूह बदन में मुकम्मल तौर पर दाखिल नहीं होते जिस तरह की दुनिया में थी, बल्कि रूह का बदन से इत्तिसाल और ताल्लुक़ कायम कर दिया जाता है। और बाज़ की नज़ीर रूह का जिस्म पर या इसके अज्जा पर तो पड़ता है, जिसको इशराक व इशराब से ताबीर करते हैं। और इस इत्तिसाल व ताल्लुक़ से एक गुना हयात नौमिल हयात जो मुर्दा को हासिल होते हैं, इससे वो नकीरीन का जवाब भी देता है और सवाब व अज़ाब भी मौसूल। यही मज़हब जमहूर अहले सुन्नत के और यही हक़ व मंसूर है। दक्का ज़मंगा उलमा देवबंद मसलक दे बार बार वज़ाहतुन तबे ज़रूरी बहरहाल मा दलाइल पेश कवल दा सलूर आयतुन माना कुरान न सराहतन पेशला चे सवाल जवाब अजाब सवाब ता द रूह जसद द्वाड़ो द पारे दागेर पारा वही प्लान की दाली के लिए तो कुरान पर मुकाबले के नंतर चा किताब ता खुलासा छे और अगम दागा मुजमल मुबहम इबारत अगम द मखकी रुस्तन कट के दागा तफसीली इबारत तो मखीता दा जमा सर बुखारी दे हदीस नंबर 1 बुखारी जिले 7 में रिवायत दे इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेक़ब्र नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दो कब्र नुमान 1350 इल्लियीन जैसे जीन तनो तले पर इस्म के वाला फकाल इन्नहु मा युअज़्ज़बान दे द्वाड़ो ताज़ाब मिलावी को मा युअज़्ज़बान फी कबीर अम्मा हदुमा फकान ला यस्तरु मिन अलबुर व अम्मा आखिर फकान यमशी बिन सदुम रगरान खबर न जिजानत बच कर यौ दवड़ो बोलो दारू नजान नसा तो बल चुगली के वाला सुम्मा अखज़ जरीदतन रतबतन बेश नसांग रावस नबी रसम फशक्का इसबिन दो ज़ेकला फगरज़ फी कुल्ल क़ब्रिन वाहिदतन पहर कब्र यो वनार क़ालू या रसूल ने फालत साहबत बस के अल्लाह रसूल वलीद सोकला क़ाल अल्लाह युखफ मान हमाने जैसा देर पारा च सोपरी दाव च शविनी शायद अल्लाह ते अज़ा सोई एलका रसूल सम कोई कब्र न कम कमरो दा पंच पिरा वही दाना दे दोम रसूल से कम कब्र के अज़ाब लो बस मके वाला कब्र के लीने से जिंद ओ पंच पिरियानु शर्म वकई ओ पंच पिरियानु तौबा उबा सैन अल्लाह ता दा जमा सर दोम नंबर हदीस दे ज़ैद इब्न मुस्लिम जिल्लो 386 ज़ैद इब्न साबित फरमाए क़ाल बैन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी हदीस यौज़ल मुंद नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बाग द बनी नज्जार की वाला बगलतिन लवनुमा नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजहार भी फकारत दा उखवत रे करीबो नबी अलैहि सल्लम गुजार ले दगा कब्र नशबग या सल्लल्लाहु कालू नबी अलैहि सल्लम में दा सूक पेजनी साबी वे قال فمتى مات هؤلاء كلم رسول قال اغير تو فرمل ما تو في الاشراك شرك قالت कि فقال ان هذه الامه ولدا امه تبتلى في قبورها مبتلى کولش په قبرونو کې فلولا الله تدافر کدا يرنه چې تاسو مړي دفن کول پر لدعوت الله ايسمعكم من عذاب القبر الذي يسمع ما بدلنا سوال کړو چې قبر आवाज تاسو ته اوریدل ور دي قبر د دي پدق باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم روان دي پدې کې عذاب ثواب پدې کې عذاب ګوري د دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اوري کنه د لري نه د اوریدو به قایل شوی کدلتی نه مری دا زما سره دریم نمبر حدیث د بخاری شریف جل نمبر 1258 ان انس بن النبي صلی الله علیه وسلم قال العبد اذا وزي في قبري باب امام بخاری سیک دي المیت يسمع خفق النيال مړ هغه د خپل کشار اوري د منیر شاکر غون تین کاری حدیث شروع نه کوي د بخاری دا حدیث د قران خلاف دی قران نه خلاف دی قران نه خلاف دی هغه کینن تاسو مې منکرین حدیث دی پنځبیرانو تاسو کوم د انکاری حدیث د لهر د رضان نه لري کوي امام بخاری وای مړ د خپل کشار اوري بیا روایت انس بن نبی سلام فرمای العبد اذا وزي في قبري بندش کله په قبر کې خو د شو کې خو د کې جسد وتولى وزابا سبو ملګری دی واپس حتى انه ليس موقرا يعني د خپل کشار د مړ اوري اتاو ملکان دو برشتي ورسي دا کې نه فيقولان لو ما كنت تقول به ورنه تبوسونه کې د بارګي او ورته دانو چې پنځبیران به خبر شي زه نه اورم شرک به توبه ولګي ورته ربي الله زما خبر یې مور سره کوي مړیو او پتو په تلشات کې بشک ذکر سره فتوا لګول مړي خبرې وکړي مشرک شو اوس پته لګي امام بخاری ته بسوي او بیا سوي فيقال لا دريت ولا تري ثم يضرب بمنطقه من حديد ضربه بين وزري بي وهي اے دا سټه وي دا سټ دروي کې جسدي بیا فيسيو سوي چغي وي اسمه ما يلي لسغ او چغي وي دا چغي روي کې جسد وي او څوک چې ورته نږدې پر زمکه باندې هغه اوري دومره د سری حدیث منکرین ظالمانو سلورم نمبر دا ابن حبان د زما ان المیت بشک میت وګړه حدیث تقال کوي اذا وزي في قبر انه لا يسمع خفقني عليهم حين يقولون الک میت دغه کشاره اوري حیات اور ثابت کو دا زما سره پنځم نمبر حدیث دی ترمذی شریف جل نمبر 102 وګړه قال رسول الله باب پیک دی باب ما جاء في عذاب القبر بیا غیلان دی وای حدیث نقل کوي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ قال اذا اقبر الميت کله چې میت په قبر کې دفن سو کو میت او قال اتاه ملکان سودان ازرقان بیا ورته دو پرشتي راځي یو ته منکر وي بل ته نکیر فيقولان له ما كنت تقول في هذا الرجل فيقول ما كان يقول عبد الله ورسوله اشهد ان لا اله الا الله الى اخره فيقولان قد كنا نعلم انك تقول ثم يفسخ له في قبره 70 زران في قبر ورته پراخ شپ پنځبیرانو موږ ته په نظر نه راځي څنګه پراخيږي نو حدیث کې ورته بیا مخکې الفاظ راځي ثم ينور له في ثم يقال نم فيقول دا ورته ارجو الى رضا واپس کې خپلتا چې خبر ورکم فيقول نو کرمت ورته ودشه تابن حتى يباس من مسجد ذلك وان كان منافقا قال سمي يقول فقلت لا ادري فيقول قد كنا نعلم انك تقول ذلك فيقال للارض ما شاء الله زمکی ته ویل شي چاته
پسې جین کې زمکې په برای لین کې به زمکې ر پچپریانو پر اس باندې ويقال للارض مکه ته التئمی علی راتنګ شپه د باندې پتل تیمالی راتنګ شپه پتخ تلی وزلو دا وخته یو بل کې نه نوځي فلا یزال فيها معظمات د قیامت پورې دا الکه دا سوق مراد به تعویلونه کې چې دا ورنه ده مراد دا ان شاء الله ورسته تر بخاری فتح الباری حواله پیش کو دا بل حدیث ته زما سره مشکات شریف صاحب ان البراء بن عازب وګړه حدیث ته پرشته ورته راځي سوال جواب ورنه وکي ثبت الله امدق نه دغه مراد ده قال فینادی منادی من سبا یو आवाज کې انکه اسمان نو زما بنده ته د قبر لباس ورو د جنت لباس ورو غوندي کړکۍ د قبر ورته کولاو کوي قبر ورته پراخ شي تر کم وخت پورې نظر قال ويعذروا في جسدي روح جسد ته واپس راشي تعلق قائم شي به ورته فرشتي راشي په یو لساني قبر کې کینې فیقول د ویلا وای قبر کې وای ناس واغه نو قبر کې وکینی د قرآن حدیث نو ثابت دي خو یو چاته خرق عادت الله ورخو نو پنځبيره هغه نه بدی ما بعد مفتی صاحب محترم تاسو مخکې ټرم کې ویل چې یو حواله پیش کړي چې پای کې دای چې نمبر نه انکار دی هغه صاف حواله ما پیش کړه تاسو په هوا راخکله او هغه هوام دی وای پیر وې شنو وای وعده خدای پاک پورا کنو پورا دی ته جسدي عنصرونه مکمل وزي کنه یو زینه وزي او بل ځکه نه وزي الګه کم یو چې پورا وزي دیمه دعوه دی وسوکړه چې کیفیت خروج الروح چې کم دی دا معنا نه د نس قطعی دی قرآن درته مس قرآن ومنه دا زما مخې ته سوره انعام دی قرآن پاک دی درب کتاب دی که منئ 93 نمبر آیت ته الله کریم فرمای ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او قال اوحي الي ولم يوحى الي شيء ومن قال سأنزل مثل ما انزل الله ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت والملائكه باسطوا ايديهم لګي کلا ورزه کمی وګدو ویل باسطوا ايديهم لا سند ملائکه ورته وړاندې کړي سورته اخرجوا انفسكم بدن ته وباسي که روح ته وباسي اخرجوا انفسكم دا روح را کوي دا روح را کوي دا روح ټیم نور پورا دارو هو باسو اے درب قرآن ته تاسو نه مانئ نو کیفیت دې ته کیفیت دې کدا قطعیت ته وای ښا دا قطعیت ته اخرجوا انفسکم رو باسي دا روحونه اوس دې هم نه مانئ نو بس کار دې خپل له دویمه خبره دی ویلا چې رحمت کائنات والا خرق عادت ذکر کړي او تا ویلو چال سنت والجماعه اشاعت التوحید و سنت د کراماتونه منکر دي او شي تا چې کم زما پرون د اشاعت ترجمانی کړي وا زه تا ته پای مبارکباد وېما اشاعت التوحید دا خبره ده چې کرامات چې اختیاري نه دي لکه څنګه چې تابلو زموږ ترجمانی کړي دا جزاکم الله خیر سره د علماء دیوبند ترجمانی دې کړي دا جزاک الله ها بالکل بالکل اور ها استاد مشر رحمت کائنات کې قانون جوړ کړي دی رحمت کائنات په حیات دنیوي لیکل شوی دی او خرق عادت نسلم منکر ته کافر دی خو لیکن خرق عادت جوړول قانون جوړول او مسلط حیات ثابت الحیات دنیوی د دې جوابو کا نرشا آگے جیتے ہوئے کنا چې ما اعاده روح نه دی ویلې دا بیا په دنیا ګور ان شاء الله کلیپ هم ته جوړ کړي چې تا ویلې کنه دی ویلې دا خو په دغه باندې خبره لاړه درېمه خبره دا د مولوی صاحب محترم تا چې څومره حدیث ویلو دا جواب ځکه نه کو چې ټول منو الحمدلله ثم الحمدلله څومره حدیث تا د جسد او روح دواړه ویلو هغه موږ ټول منو ورغه ځکه منو چې دا زما کتاب د ترجمان دی 93 صفحه کې اس باس میں ختم کرنے سے پہلے یہ بتاؤ داسی لکه څنګه چې تاسو په شان تعارف جاهلانه کوي یا اسی چې کم دې ځان په ودو کې واچي یا جاهلان نه پويږي हम मैयत की लाश क्या है भाई भी अजाब से मुस्तस्ना नहीं समझते दारंगी और खद्वेम چې دا جسدی مثالی ده که جسدی خاکی ده मैयत की लाश شي تاسو د मैयत لاش بل راځي اور بلا کتاب हाजी الجوهر الفرید جی الجوهر الفریدہ دا مولانا اکبر حسین صاحب کم چتال برهان الجلی دا مولانا اکبر حسین صاحب پیش کو ٹھیک شو امک کتاب دے اور باقاعدہ صفحہ نمبر 93 کہ جسد شریک مانتے ہیں جسد شریک مانتے ہیں اور جی خواہ جسد عنصری مثالی نے دے وگونا کولاو کا علاجوں کا ورشا ڈاکٹر تا لکشان برش پہ کیوں ہوا اور جی خواہ صفحہ نمبر 38 تے روح اور جسد عنصری کا بعد الموت باہمی تعلق کے کیفیت دا صفحہ نمبر 38 تا ازالہ اوہام دے ستاسو پشان دا وحمیانو دا وحمونو ازالہ کو پدی بانے آگے سوئی اور خواہ جسدی عنصر سے نکلے ہوئے روح کا اس کے ساتھ ایک مجہول الکیفیت تعلق قائم کی جاتی ہے جس کی وجہ سے خاکی
خاکی جسد مخامخ درو موای مفتی صاحب دا الله نه ویلېږه څه قبر فکر کوه موږ دې له راغلو چې تعالی دغه عذاب قبر نه بچ کو چې حق پرست بدنامه او خاکی جسد عالم برزخ کی تہذیب و ترین محسوس کر سکتا ہے پاتی شمولی سے بے اورا سمرا حدیث مفتی سے بیل فاضل حسین صاحب آغا حدیث ټول منگ منو منگ دے دغه نه جواب کو کمایتونه تاویل هغه ټول منگ منو خو لیکن یاد ساتت تب بدنام لگے بہتان لگے پاد شدہ چتوے جستاسو کتاب کی تعلق نشتہ نو رکھا دا شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ شاہ عبدالعزیز صاحب تفسیر عزیفت العزیز دے اور اجی دے وہی تعلق ارواح با بدن سابقہ نیست سابقہ بدن نیست مانا دارا چیز جس میں مثالی دے وغیرہ دے شاہ سے بیلی دی مانے دی ویلی راکہ شاہ بس بل کتاب داو گورا جی تحقیق آنس کے مانے حیاتی تعلق روح با بدن است و در قبر اصلا تعلق روح با بدن نیست دی سر بسکے بلکہ بقائی شروع ادراک روح بعد از مفارقت از بدن تمیز با حیات فرمودند دی سر بسوے اکوی شاہ بس حوالے رکھوئی تدی خواہ کینا تدی خواہ کینا تا خوش تا خوش دغه حوالے راگی قبر نہیں اغا حوالے راگ قبر نہیں اغا حوالے راگ تا خواہ کینا غدی خواہ کینا اور ایک جخواہ قبر حقیقت میں اس عالم برزخ کا نام ہے اس گڑی کا نام نہیں اس گڑی کا نام نہیں جس میں مردے کو دفن کیا جاتا ہے منگ دی قبر کے جسد انصوری العذاب منو تعلق رو سر منو خو لیکن وورد علماء دیوبند کتابنا دا دیت فتاوی قاسمیہ جل نمبر 1 صفحہ نمبر 622 اور جی کیا فرماتے علماء دین و مفتیان شرع متین اس مسئلے کے بارے میں مرنے کے بعد قبر میں میت اگر نیک صالح ہو تو اس کے پاس بشیر اور مبشرات ہے اگر فاسق اور فاجر ہو تو اس کے پاس منکر و نکیرات ہے سوال یہ ہے کہ میت کے یہ سوال ہے جو آپ کے لیے بٹھاتے ہیں اور میت کو جو قبر میں عذاب ہوتا ہے وہ کیسے ہوتا ہے جب کہ بدن گل کر مٹی ہو جاتے ہیں قرآن و حدیث کے روشنی میں جواب عطا فرمائے الجواب باللہ توفیق حدیث مبارکہ سے ثابت ہوا ہے کہ مردے کو فرشتے قبر میں باقاعدہ بٹھاتے ہیں اور بٹھانے سے مراد بیدار کرنا اور متنبی کرنا ہے اور مردہ کو اگر مٹی میں گل مل جائے تو اس کو کوئی درندہ کھالے یا اس کے اجزاء بالکل منتشر ہو جائے تب بھی قبر میں اس کی روح اور جسم دونوں کا عذاب ہوتا ہے اس لیے قبر سے مراد گڑا نہیں بلکہ عالمی برزخ ہے کپدی انکار بانے سوک کافر کی گی نو علماء دیوبند غنڈو وشتل پیاو گزار بانے اللہ اکبر کبیرہ مخی ورخا مفتی رشید احمد لدھیانوی صاحب رحمت اللہ علیہ آسن الفتاوی جلد نمبر 4 والا مفتی طیب الرحمن صاحب 252 نمبر صفحہ سوال مشہور ہے کہ فرشتے میت کو قبر میں حساب کتاب کے لیے بٹھاتے ہیں اس لیے اللہ حد اتنی گری ہونی چاہیے کہ اس میں میت آسانی سے بیٹھ کر کیا صحیح ہے بینو توجرو الجواب باسم ملہم الثواب یہ ما جہالت ہے جس طرح دنیا میں جو حالا کرتے ہیں فرشتے میت کو ظاہری قبر میں نہیں بلکہ عالمی برزخ میں بٹھاتے ہیں لحد یا شک کی گرائی صرف اتنی ہونی چاہیے کہ اس میں میت کو سنت کے مطابق اور مفتی صاحب دا حوالے دی قبر کی ستا مشروعی مولانا رشید لدھیانوی سے وہی خواہ چی دی قبر کی نکی نہیں دا اور خواہ بلکہ عالمی برزخ کی نہیں دا وہ اشاعت پسی نہ تڑی اشاعت والا تا دا تعلق باقی دا ثابت کو آگے اور قائد علماء اسلام دا مولانا عبدالحق حقانی صاحب دے اور دا دی کی تقریزات دا چاہ دی مولانا قاسم نانوتی 1 حبیب الرحمن حضرت رحمت اللہ علیہ 2 سید انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ 3 مفتی کفایت اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ 4 اور مولانا عبدالحق حقانی رحمہ اللہ 5 جاری 50 کنجش و پنج پیری گزار بانی ہوا علیہ شوید اور جی سوئی ختمہ لانجشو صحبہ جس طرح کی روح جس میں عنصری نہیں اس کے ثواب و عذاب بھی عنصری نہیں اللہ اکبر نہیں ہے واسطے وہ نظر نہیں آ سکے یہ جواب تحقیقی ہے دا جواب تحقیقی دے وہی دا عنصریم نہ دے گورے ہاں اور بے رست سوئی ابھی ہم کہہ چکے ہیں کہ گڑا قبر اصلی نہیں جس کو تم قبر سمجھتے ہو مفتی ندیم صاحب جس کو تم قبر سمجھتے ہو اور تمام اہل البدع چکم قبر تا قبر وہی دا مولانا عبدالحق حقانی علماء دیوبند سرخیل ترجمان قاسم نانوتی دستخط انور شاہ کشمیری دستخط اور حبیب الرحمن مفتی سیب دستخط اور دا ټول ذکر کئی چی دا بدعتیان دا 15 صدی اور دا 2022 بدعتیان چی دی قبر پوری خاص کئی دا قبر آغا نہ دے کم قبر چی دوی خاص کئی دا والا بلے سیرت النبی علامہ شبلی ندوی اور نعمانی ټول ذکر گئی
عموماً قبر کی اصطلاح کے ساتھ بیان ہوئے، لیکن اس قبر لفظ قبر سے در حقیقت مقصود وہ خاکہ کا تودا حالات کی جو تفصیلی مذکور ہے، وہ تودا خاکہ نہیں ہے جس کے نیچے کسی مردے کے ہڈی پڑی رہتی ہے، بلکہ وہ عالم ہے جس میں مناظر پیش آتے ہیں، اور وہ ارواح و نفوس کی دنیا ہے. خدا گورا زدے تا کافر نئے مخان جو صرف تاتے دیہانی در کم چی فتوہ دی سمکیں دا کافر کی گی دی علماء دیو بنچے دا کمی وجہ دا عبارت ویلی دی چی خلقو شکو شبہات کڑیو او پائے کی دا مسئلہ کڑی وا چی تاسو دی قبر پوری خاص تے کم چی دی قبر کی سنخ کاری داخ کاری اخکاری داستا غلط فہمی دا چی اشاعت والا وی دا ہندوستان کی اندوان وی او اغیت استاقی دا ورنز دی دا نور حوالی شتا پکی بس ته دغه حوالی که بدی منی ډیر شی دی راکه اوس تعلق کې زمونږ جسدي شریک غړو کنه غړو راکه اوس دا وره مخکې مې دوه حوالی درکړي دا درېمه حواله وره عذاب او لذت د روح او جسد دواړو د پاره دی او جسد نه مراد جسدي مثالی داون د اهل سنت عقیده. الحمدلله.